دا شپږیزی تیر شوی ایډیشنو کې زیات شپږیزی وهونکي لوبغاړي. سلام ستړي مشې د کرکټ هیډ درنو څارونکو. هغه لوبغاړي نن در پیژنو چې په تیر ایډیشنو کې زیات شپږیزی وهلي. د هغې له جملې څخه اصغر افغان چې په لومړي سر کې قرار لري په 29 میچونو کې 85 شپږیزی وهلي چې په لومړي سر کې قرار لري. ورپسې رحمان الله ګربز چې په 25 میچونو کې 45 شپږیزی وهلي په دویم برخه کې قرار لري. ورپسې کریم جنت د 20 میچونو کې 48 شپږیزی وهلي چې په دریم نمبر کې او دریم ځای کې قرار لري. ورپسې نجیب زدران چې په 40 میچونو کې 48 شپږیزی وهلي په څلورم مقام کې شتون لري.